السلام علیکم. نن دا د لیول آف ارګنایزیشن والا پارت 3 ویډیو درېمه ویډیو په پیله ویډیو کې مو چې کوم لیول آف ارګنایزیشن چې کوم نه شروع کړی مو د اټم نه وړوکې ذرې نه وړوکې یو شانې ذرې چې راجمع شي هغې له مو ایلیمنټ یایو په کیمسټري کې او بیا ایلیمنټ چې کوم دا که نه اټم چې بیا خپله کې راجمع شي مالیکیولز جوړ کړي او په ارګانیزمز کې چې کوم ده که نه 16 مختلف ایلیمنټس دي دا مو ویلي او دې نه علاوه چې کوم ده مالیکیولز بایو مالیکیولز راجمع شي بیا ارګانیلي جوړ کړي ارګانیلي راجمع شي سیل جوړ کړي بیا سیلز چې یو شانې سیلز راجمع شي او یو خاص کار کوي یو شانې کار کوي هغې له مو ټیشو ویلي وو ټیشو چې راجمع شي او یو کار کوي مختلف ټیشو چې راجمع شي هغې له مو ارګن ویلي وو ډېر ارګن چې راجمع شي او یو خاص اکټیویټي کوي هغې له مو ارګن سیسټم ویلی وو او چې ارګن سیسټمز راجمع شي او په یوه ځای بیا چې کوم ده خپله کې کوارډینیشن سره کار کوي کوارډینیشن مطلب دا ده چې یو بل سره رابطه ساتي او یو کار سپیسیفیک اکټیویټي کوي سرګرمي کوي هغې له مو ارګنیزم ویلی وو اوس چې کوم ده که نه ټولو پهله مو هایر ارګانیزم نه مخله هایر لیول لسو هایر لیول سټډي کوو خو پهله به دا خبره زده کې چې ارګانیزم یو ارګانیزم چې وي که نه یو ون ارګانیزم لا انډیویجول هم یی انډیویجول یو نو اوس په سټارټ کوو د پاپولیشن نه پهله به پاپولیشن پیژنو بیا کمیونټي بیا ایکوسیسټم او بیا بایوسفیر صحیح شو اوس چې کوم ده پاپولیشن څه شی ده د ګروپ of similar individuals صحیح شو the group of individual یا organism the group of organism population simple ډیر خلک چې په یوه ځای راغونډ کړي هغې له پاپولیشن ابودي یي صحیح شو خو پکې دا ده دا یو ټکی به یاد ساتي دا پوینټ صرف په یوه ځای کې وي ښه بقیه اوس تاله پته ولګي پاپولیشن ګروپ له یي ابودي له یي ډېر خلک چې راجمع شي خو کوم ډېر خلک دا خبره به یاده ساتي سیمیلر یو شان دی ډېر ارګانیزم چې راجمع شي یو شان دی ارګانیزم څه مطلب ده انسانان چې ډېر راجمع شي دا د هیومن پاپولیشن شو شیران چې ډېر راجمع شي دا د شیرانو والا پاپولیشن شو دغسې چې کوم ده که نه پیشوانې چې راجمع کړي ډېرې دا د هغو والا پاپولیشن شو نو پاپولیشن مو پېژندلی وي چې پاپولیشن دې له مو داسې هم ویلی شو چې ګروپ آف سیمیلر انډیویجول دا پاپولیشن شو مو سره صحیح شو اگزامپلز مې دیر کړو دې نه بعد د مو سره کمیونټي اوس دې کې چې کوم ده که نه ګروپ دی سیمیلر والا دې کې دی مو سره ډفرنټ پاپولیشن کتاب کې لیکلی دي ډفرنٹ پاپولیشن میک کمیونټي صحیح شو ډفرنٹ پاپولیشن میک کمیونټي خو که زه د پاپولیشن ته یې پوهېدنو دپاره سمپل ویم چې ډفرنٹ ګروپ آف ارګانیزم داسې هم ویلی شي بقیه چې پاپولیشن د پېژندلی وي کمیونټي تو آسان ده اوس دې ځای کې نه ده دې مطلب څه ده یوه ابودي به د انسانانو وي ورسره بله ابودي به د پیشوانو وي ورسره به مږکي وي سپي به هم وي مچان به هم وي میسرکي به هم وي دا ټول په یوه ځای چې اوسیږي دې له کمیونټي یي اوس ډفرنٹ پاپولیشن میک کمیونټي خو ډفرنٹ پاپولیشن دې نه پیله به ته زده کړي لیوینګ ټوګیدر صحیح شو لیوینګ ټوګیدر که ته صرف یو پاپولیشن اوس دا ټول خو دي خو که دا په یوه ځای نه اوسیږي نو دا کمیونټي نه ده بس دا هر یو ځان له بیل پاپولیشن ده خو چې په یوه ځای اوسیږي په یوه وخت کې په یوه ځای کې هغې له کمیونټي یي صحیح شو
یعنی کمیونټي له معاشره وته صحیح شو. نو هغې له بیا چې کوم ده که نه کمیونټي یی. نو اوس کمیونټي والا چې کوم ده که نه ټول اگزامپل مې در کړه. کمیونټي چې کوم ده که نه ته چې یو کلی راخلې یا یوه علاقه راخلې او هغې کې مختلف ته چې کوم ده که نه هر شي والا ته هر ارګانیزم والا ته شمار وکې نو تا له کمیونټي کې مختلف پاپولیشن میلو شي. لکه یو کلی راخله کوهاټ راخله یا در ادمخیل راخله. اوس په کوهاټ کې چې کوم ده که نه انتهایی ډېر انسانان دي. هغې نه علاوه چې کوم ده که نه پکې سپي هم شته، خره هم شته، پکې شیران خو پکې نشته دي، پیشوان هم شته پکې، او مږکې پکې ښې ډېرې دي. نو دغسې چې کوم ده که نه دا اوس د کوهاټ یو کمیونټي شو. صحیح شو، په دې به هم پوه وې. اوس دې نه بعد دا ایکو سیسټم، دا دوه ټکي دي. ایکو سیسټم ټیک شو. ایکو سیسټم یو نظام، څرنګه نظام چې په هغې کې لیوینګ تھنګ وي، لیوینګ تھنګ پلس څه شی وي نان لیوینګ تھنګ فیکټر یا نان لیوینګ فیکټر. نان لیوینګ فیکټر د دواړو له ایکو سیسټم یی. اوس نان لیوینګ فیکټر یعنی ایکو سیسټم، اوس هیومنز چې اوسیږي دا چې کوم ده که نه دوله شیلټر پکار ده، کور یې چې کوم ده دغسې هر چا له خپل یو هیبیټاټ پکار ده. نو به پاپولیشن سره مختلف کوم چې کمیونټیز وي هغو سره چې ته نان لیوینګ فیکټرز حساب کې که نه نو هغه چې کوم ده هغه ایکو سیسټم شو. صحیح شو. او بیا دغسې چې ټول په د ارت باندې څومره ایکو سیسټم دي ټولو له کلیکټولی یی، کلیکټولی ورته بایوسفیر یی. صحیح شو. بایوسفیر د ژوند والا ګوله، د ټولې ځمکې له بایوسفیر یي. په دې کې مختلف ډېر ایکو سیسټم دي، ډېر کمیونټیز دي پکې، او انتهایی ډېر پاپولیشنز دي پکې. ورسېدو په خبرې. نو امید ده چې په پاپولیشن، کمیونټي، په ایکو سیسټم او په بایوسفیر به پوه یو. ګوره دې دواړو کې پاپولیشن کې د یو شان د ارګانیزم والا یا انډیویجول والا ګروپ ده، دې کې ډیفرنٹ ارګانیزم والا ګروپونه دي. په ایکو سیسټم کې کمیونټي ده یعنی ډیفرنٹ پاپولیشنز دي، ورسره نان لیوینګ فیکټر هم ته سټډي کوې حسابوې، هغې له ایکو سیسټم یې. او بایوسفیر کې د ټول ایکو سیسټم کلیکټولی له بایوسفیر یې. نو امید ده چې په دې به پوه وو. که نه و پوه په کمنټ کې ماله ووایو چې دا ویډیو ریپیټ کو یا نور څه مسله وي هغه یې ما سره ډسکس کو کمنټ کې. د ویډیو خوښه کو خپلو نورو ملګرو سره هم شیر کو چې هغو له هم فایده ورسیږي، او چینل او پیج در سره لایک او سبسکرایب کو. د بلې ویډیو پورې د الله په امان.